ماین چاودنې او همداراز په ټوله کې امنیتي وضعیت د هیواد په ګوټ ګوټ کې د اندېښنې وړ بللی کیږي. خو دا چې له یوې خوا څخه ورځ تر بلې د بین الافغاني مذاکراتو دوهم پړاو ته نږدې کیدونکي او له بلې خوا څخه که چیرته جګړه همداسې شدت مومي نو بالاخره اغیزې رښتیا هم په دغو خبرو باندې څنګه ارزیابي کولی شو؟ او دا چې ورځ تر بلې ملکي افغانان وژلی کیږي او دوی ته مرګ ژوبله اوړي، رښتیا هم عامل یې څوک بللی کیږي؟ که چیرته وسله وال طالبان هم د خبرو میز ته حاضریږي، تر راتلونکو لسو ورځو پورې افغان حکومت هم له پوره چمتووالي سره د دې یادونه کوي چې دوی به دغو خبرو ته حاضر شي او خپلې غوښتنې به د میز پر سر له طالبانو سره مطرح کړي او تر بحث لاندې به یې ونیسي. خو رښتیا هم اوس مهال روان وضعیت څنګه ارزیابي کیدلی شي او اغیز یې په راتلونکو خبرو څه کیدلی شي؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم. له ښاغلي عصمت الله جمرادوال د سیاسي چارو شنونکی او د غزني د ولایتي شورا له غړي سره چې همدا شیبه په ژوندۍ بڼه له موږ سره وصل دی. ښاغلی جمرادوال، سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. وعلیکم السلام، مننه، تاسو هم ستړي مه شئ. مننه، کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی جمرادوال، په لومړي سر کې غواړم پر روان امنیتي وضعیت مو نظر ترلاسه کړم چې رښتیا هم آیا څومره د اندېښنې وړ بللی کیږي او څه باید وشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اوس حالات کې امنیتي وضعیت ډیر یعنی ډیر خراب ده. تاسو ته معلومیږي چې په کابل کې هر ورځ انفجار و انتحار و چسپکي ماینونه، دا همداسې په ولایاتو کې وضعیت خراب ده. عمومي شرا بنده ده او د حکومت توجه هم ولس ته ډېره کمه ده. یعنی هغه کوم سهولیات یا کوم دغسې دي ژوند کولو دغه د ولس لپاره هغه ترسیدګي نشي کولی. فساد اداري او دا ډېر بېانتها ډېر ده په ولایتونو کې او په ریاستونو کې او په دغه کې. نو دغه عوامل دي چې خلک له ولس له دولت نه واټن اخستی دي او له دولت نه لرې دي او مایوسه دي. بله، خو اوس مهال څه فکر کوي؟ دا چې مرکچی پلاوی د بین الافغاني خبرو یوه ډله یې په پلازمینه کابل کې او بله هم له خپلو مشرانو سره د لیدو کاتو په موخه پاکستان ته تللې ده، آیا که چیرته دلته رښتیا هم جګړه د خپل شکل ته بدلون ورکوي، دلته ورځ تر بلې کدرونه وژلی کیږي او هلته هم چارواکي په خپلو منځونو کې په دغو خبرو باندې بوخت وي چې څنګه د میز تر شا دوی یو بل سره سلا مشورې وکړي او حل لاره دغه وضعیت ته پیدا کړي، یعنی د دغې روانې جګړې اغیزې څه کیدلی شي؟ دا شته چې یو خو دغه پلاوی چې پاکستان ته تللی دی، موږ تاسو ته ټولو ته معلومه ده چې دا استخباراتي جنګ ده او پاکستان هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې امن راشي او افغانستان د همن ژوند وکړي. نو هغه پلاوی چې دی غوښتي دي هغه پاکستان هلته خپله برنامه ورکوي. نو دا د سوله چې دونه وځنګېدې، یعنې په دا سوله کې مشکلات دي، هغه کومې غوښتنې چې د پاکستان دي نامشروع غوښتنې هغه یې چاته هم د منلو وړ نه دي. نو پلاوی هلته تللی دی، هغه به کومه برنامه ورکوي چې دا وکړي. نو که رښتیا هم طالبان و سولې ته ژمن یا و سولې ته دی وایي چې موږ سوله غواړو، دوی دې له افغان حکومت سره مذاکرات وکړي، دوی دې په قطر کې کښېني، بل ملک کې. ولې پاکستان موږ تاسو دښمن ده، همیشه مو دښمن اوسېدلی ده، هغه هېڅکله نه غواړي چې افغانستان مستحکم واوسي او په افغانستان کې د سولې فضا رامنځته شي. بلکې دلته نور مسایل په داخلي حکومت کې دي چې موږ هم په هغه چوکاټ کې چې د سولې لپاره کومې هلې ځلې دي هغه هم داسې ډېرې سوستې او دغه دي دلته چلند دغه کېږي چې هغه کوم خلک هلته لیږل کېږي هغه د سپارښاتو په دغه، یعنې هغه وړ خلک چې په سوله کې باید دي، هغه قومي مشران، دیني عالمان او دغه هغه خلکو ته جای نه ده پکې ورکول سوی. بله، خو اوس مهال که چیرته دغه پلاوی څخه غوښتنه کېږي او د مصالحې عالي شورا ټینګار پر دې کوي چې له هېڅ مورده مه وېرېږئ او بالاخره په ټولو مسایلو باندې بحث لپاره پوره چمتووالی ولري، یعنی دلته موږ او تاسو اوس مهال که چیرته د خبرو د ځای په اړه هم بحث ترسره کړو، په تیر کې هم دې ته ګوته نیول شوې وه چې طالبان قطر یا دوحې کې خبرې غواړي، اما افغان حکومت د افغانستان یوه سیمه وړاندیز کړې ده. دغه مسله تر اوسه هم پر خپل ځای باندې دی، آیا دغه لس ورځې چې اوس مهال په منځ کې پاتې دي په دې کې به سلا وشي چې رښتیا هم خبرې د چیرته ترسره شي او یا دا چې نه دا به د یوه خنډ په توګه مطرح وي؟ نه، ما په فکر دا به د خنډ په تور مطرح وي، چونکې ولې دوی تللي پاکستان ته مشوره له هغو سره کوي یا له ایسای سره استخباراتي ادارو سره. نو هغه هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې امن او سوله راشي.
لمکه د بندیانو مشکل او سپین زر بندیانو تخلاص بیا دی پر واده ونه د دو پاور بند ونه اوس بیا یو داسې تر هدی راوړي یو داسې برنامه بدی راوړي چې هغه به نه د افغانستان د ولسونو په وجه کې نه به د افغانستان د حکومت په وجه کې چونکې د هغو تر خو تاسو ته درمعلومیږي چې هغه باید دوی غواړي چې افغانستان تقسیم کړي او افغانستان سره مات شي نو طالبان که رښتیا هم دی وایي چې موږ افغانان یو د افغانانو د افغانستان د دې وطن وګړي یو خو دوی دې راشي په افغانستان کښې چې هر دی غواړي په هغه د دوی په نکاتو کښې چې د دوی په هلته حاکم دي هلته به ورسره کښېني دولت دوی څه کوي چې یا په قطر کښې یا په دوها کښې یا په پاکستان کښې غونډې کوي خو جنګ خو افغانان څلوېښت کاله افغانان ځپل شوي دي شهید و زخمي و افغانان ورکړی نو دوی که سوله غواړي خو له افغانانو سره دې وکړي موږ خو جنګ خو له خارج سره نه ده جنګ خو له افغانانو سره تا کړی ده افغانان باید هغو ته باید کینت وکړي له هغو سره سوله وغواړي او له هغو سره کښېني بله خو اوس مهال کې که چېرته د افغان حکومت د افغانستان وړاندیز کوي چې په هرې سیمې کې طالبان پرې ګوته ږدي موږ چمتو یو او طالب پرې سلام نه کوي نو څه فکر کوي د طالب هغه ادعا څومره دلته باطله بلل کېدلی شي چې موږ د افغانستان په شپېته سلنه یا ډېرې ځمکې باندې واکمن یاستو او بالاخره زموږ تر ولکې لاندې ده نو آیا که طالب رښتیا هم دغه سیمې تر ولکې لاندې لري نو څه فکر کوي چې د کومو دلایلو له مخې نه حاضرېږي افغانستان کې سیمې خو دا واقعیت خبره ده چې شپېته نه بلکې تر اویا فیصده به شاید د طالب په لاس کښې وي چونکې د دولت خو صرف هغه مراکز په لاس کښې دي ولې طالب د خپل اختیار نه ده ما تاسو ته وویل چې طالب د جنګ یوه حاله ده چې پاکستان ګرځولی یا ایران ګرځولی د طالب هېڅ وخت خپلواکه نه ده طالب هېڅ وخت خودسری نه ده طالب ته برنامه ورکول کېږي طالب یو د کرایې لښکر ده یعنې د کرایې مزدور ده هغه په برنامه باندې کار کوي د برنامې په اساس هغه ته خپل یا پیسې یا څه شي هغه دغه وده ته ورکول کېږي نو ځکه دی وایي چې شپېته فیصده یا اویا فیصده سلنه افغانستان زما په لاس کښې نو دېرش فیصده به دولت ته ورپاتې شي ته راسه هغه د تا په ساحه کښې که ته رښتیا افغان یې یا په خپله خودمختاره یې یا ته غواړې چې افغانستان جوړ کړي خو ته راسه په افغانستان کښې کښېنه هېڅ خارجي وګړو ته ضرورت نه تستې په دې کښې دا کښې ولې دې خودمختاره نه دي زما په نظر باندې دا لس ورځې به هم تېرې شي کال به هم تېر شي او دا خبره به دغسې پاتې وي بله خو اوس مهال کې که چېرته بیا هم دوحه د خبرو لپاره ټاکلی کېږي نو افغان حکومت په دې هیله چې سوله راشي او د څو لسیزو جګړو ته د پای ټکی کېښودلی شي ممکن له یو لړ ملاحظاتو سره هلته هم زړه ښه کړي او دغه خبرې د هلته هم پیل شي خو اساسي خبره دلته دا ده چې وقتاً فوقتاً بېلابېلې خواوو خپلې غوښتنې مطرح کړي دي او دغه بهیر یو څه ناڅه ځنډنی کړی دی اوس مهال چې دوی له خپلو مشرانو سره سلام مشورې کوي نو آیا دلته به تر ډېره مسایل چې راخیستلی کېږي او د بحث وړ بللی کېږي څه فکر کوي ستاسو له نظره کوم مسایل به تر ډېره لانجمن او ستونزمن وي خبر درته کوم بیا به هم افغان حکومت دوحې ته ورشي هر مملکت چې دوی غواړي هغه به ورشي ولې د دوی کومې غوښتنې شي دي هغه نه د افغان ولس ته دي منلو وړ دي نه دغه ته دغه پښتو کښې یو متل ده وایي جنګ ته بانه اسانه ده نو دوی په سوله کښې بانې لټوي سوله را یار اوربند خبره ونه وسو یار بندیان وو بندیانو ته خوشي سولو بیا یې اوربند واده وکړه په هغه باندې نه ودرېدو بیا اوس ګوره دا د سوله روانه ده په سوله کښې باید دوی زغم کړی وای په سوله کښې باید دوی ولس ته په واده باندې درېدلي وای تاسو ته معلومه ده چې روزانه انفجار و انتحار دا په دې معنا ده چې دوی خپل وحشت خپروي دوی ولس ته دا چې او نورو دولتو ممالکو ته دا ورکاره کوي چې په افغانستان کښې موږ تسلط لرو او چې څه وغواړو هغه کولی شو نو دلته د زیان څوک ویني ولس یې ویني نو ما په دې خاطر که دوی رښتیا غواړي چې سوله وشي دوی دې راشي کېدې هغه د ده په خاطر که په دوحه کښې که په قطر کښې بېرته به هم افغان حکومت زه مطمئن هم چې ورځي هم به ورسره کښېني ولې دوی په خپله خبره او په خپله واده هېڅ وخت نه دي بله خو ښاغلی جمرادوال اوس مهال چې افغانان له یوه ډېر حساس پړاو یا نازک پړاو څخه د تېرېدو په حال کښې دي چې دلته تر ډېره مهمه څه ده چې د اعتماد فضا باید حاکمه شي هم د طالب په اړخ کې او هم د افغان حکومت په اړخ کې اوس مهال موږ او تاسو په افغانستان کې په ټوله کې بالخصوص په کابل کې بریدونه وینو د هېواد کدرونه مو ورځ تر بلې له لاسه ورکوو اما د پېښې مسؤلیت څوک پر غاړه نه اخلي دا یو اړخ
لا بل خوا څخه د ولس مشر لومړی مرستیال په زغر د طالبان د دغو پیښو تر شا باندې په لاس لرلو تورنوي او وایي چې دا د دوی کار دی. خو څه فکر کوي چې دغه راز مسایل څومره کولی شي د اعتماد فضا نوره هم پسې ګډوډه کړي، او که چیرته غواړو چې نه د اعتماد فضا لا حاکمه کړو دغه برید ترسره کیږي رښتیا هم عامل یې ولې نه مشخص کیږي؟ او بلعکس که چیرته عامل یې نه مشخص کیږي نو افغان حکومت په کوم استناد باندې مستقیما طالبان په ګوته کوي؟ داشته دا معلومه خبره ده چې طالب ده او طالب وو، ولی طالب اوس په دې وجه دغه پړه پر غاړه نه اخي چې دلته خو د سولې خبرې روانې دي، او څومره چې مخکې دوی بریدونه کول تر هغې دو چنده زیات کړي دي او کوي، ولی پړه په دې په غاړه نه اخي چې دلته د سولې خبره روانه ده، دلته په بین الاقوامي دغه کې بیا دوی پړه راځي. ولی پله مو په دولت هغه اچو چې په نور ولایتونو خو د ټول د جنگ په حالت کې دي، سی او کابل د چې کابل مرکزی نقطه ده، چې ته په کابل کې روزانه ترور کیږي، روزانه انتحاري کیږي، روزانه مینه چسپ کیږي، دغه کې چې موږ یو کابل نشو کنټرولولی نو دا به دولت دې ته موږ تاسو دولت هم نشو ویلی، دولت مو کمزوری ده. او دی عبدالله شالی خبری بالکل پر ځای دی. زه درته وایم چې په هر ولایت کې موږ ته په صوبت رسېدلی که په غزنی کې په ولایتونو کې جنګ کېږي، ویډیوګانې له موږ سره ستار چېسته دا که دی نه مني، دا ځان په دې خاطر یې نه مني چې اوس دلته د سولې خبرې روانې دي، دی پاکستان او کومو ممالکو په ملاتړ چې دی دلته کار کوي هغو ورته ویلي دي، ولې عمل ټول طالب کوي؟ بله، خو اوس مهال که چیرته طالب دغه چارې لپاره مخه ترسره کړي او دغو بریدونو ته یې زور ورکړی وي، آیا دوی له دې څخه ویره نه لري چې موږ د خبرو د میز تر شا کینو، په اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې ترسره کیږي، یا دا چې نه طالب لپاره مهمه دا نه ده چې دلته د سوله راشي بلکې د جګړې دوام دوی غواړي؟ طالب لپاره هیڅ وخت سوله مهمه نه ده، نه دوی سوله کوي، نه دوی سولې ته ژمن دي. دوی ما در ټول چې طالب د کرایې لښکر ده، هغه د خپل شخصي مفاد په خاطر جنګیږي، هغه یا پیسې یا هغه قدرت چې دوی ته ده، دوی هیڅ وخت په خپله خودسري نه دي. ما در ټول چې نه دوی په خپله برنامه لري او دوی ته برنامه ورکول کیږي، هغه برنامې اتحاد دوی راځي دلته عمل کوي. نو دوی که دوی سوله وغواړي که نه وغواړي، دوی د دوی اختیار سوله نه ده، دوی ته د دوی باداران وایي چې دغه به کوي دا کوي. که دوی سولې ته ژمن وایي یا دوی د سولې اختیار درلود، دا سوله افغانستان حکومت تر ډېرو شیانو ور تېر شو، په ګوره په قطر کې حیات یې ور ولېږ هلته، چې ته ولې چې د دوی کوم فاینټونه وو چې دوی ویل چې د افغانستان د پاکستان کوم فاینټونه وو چې هغه ورته ایښي وو چې د افغانستان اردو کې به د پاکستان دغه یا د استخباراتي دغه به پاکستان ورته تطبیقوي. نو چې دا د اوبو مسایل وو، د دغه مسایل وو، هغه داسې مسایل وو چې هغه هیڅ وخت د افغانستان ته د منلو وړ نه دي. نو په دې نه دا معلومه ده چې طالبان د سولې اختیار نه لري او د سولې واګې د دوی واګې د بل چا په لاس کې دي. بله، خو اوس مهال روان وضعیت څخه که چیرته رښتیا هم ولس ناراضه بللی کیږي او تل غږ په دواړو خواوو باندې کوي چې دوی که یو ځل بیا د خبرو میز تر شا کینی، نو په لومړني مسایلو باندې چې بحث ترسره کیږي هغه د اوربند وي یا هم د اورکم په اړوندو مسایلو باندې د بحث وشي، د افغان حکومت لومړیتوب هم همدا بللی کیږي. خو طالب لوري کې څنګه دغه مسله ارزیابي کولی شو چې رښتیا هم طالب به دې مسئلې ته غاړه کېږدي یا افغان حکومت سره به توافق پرې وکړي چې په لومړي سر کې د په اوربند باندې بحث وشي او د اوربند په فضا کې د نور مذاکرات مخته لاړ شي، یا دا چې نه؟ نه، هیڅ امکان نه لري. ما در ټول چې په اوربند کې د دوی تاوان ده، اوربند کې دوی ولس نور ځینې په تنګ ده، که اوربند وشي ولس راوځي، ولس منظم کیږي، دوی نه غواړي چې ولس منظم شي او یو وخت د دوی په خلاف ودرېږي، ولس دوی تر خپل تعدید لاندې ساتلې ده. که چېرته اوربند وشي ولس شاید راوځي، ولس یو له خپلو قومي مشرانو سره عالمانو سره اوس په منطقو ولسوالیو کې داسې حال ده، چونکې په کابل کې چې کوم قومي مخاور یا هغه کس به پنځه نفر په راټولېږي، هغه دوی ترور کوي، ولې هغه یې تر خپل دهشت لاندې ساتلي دي. نو که چېرته اوربند راځي، په اوربند کې د دوی تاوان ده، د خلک سره منظم کیږي، ځوانانو قومي مشرانو دیني عالمان مجلس کوي او مجلس کې هغه یو فکر و ولس ته ورکوي، نو هغه د دوی په تاوان ده. دوی هېڅ ما په نظر دې وخت به اوربند ته به نه بله، خو غوښتنه څه کېدلی شي یو ځل بیا له دواړو خواوو څخه تر راتلونکو لسو ورځو پورې که چیرته دوی بیا د یو بل په وړاندې حضور پیدا کوي، په اړوندو مسایلو بحث او خبرې اترې ترسره کوي،
دلته نرمښت څومره مهمه دی چې دواړه خواوې باید مد نظر ونیسي او بالاخره موږ او تاسې دغې جګړې لپاره یوه حل لاره پیدا کړو؟ غوښتنه خو دا ده که دولت نه موږ غوښتنه کوو چې بلکې دولت خو د پدیپایي حالت کې دی، هېڅ وخت یې تعرض هم نه ده باندې کړی، په خپله ژمنه ولاړ ده. ولې له طالب وروڼو نه موږ غواړو چې دوی باید په خپلو خبرو باندې ژمن واوسي او خپلو کمې وعدې چې دوی کوي هغو ته وپاو کړي، دوی باید وربند وکړي او دوی چې دغه کم تهدیدات یا د کم انفجارات یا دا کم دغه په افغانستان کې اوس زیات کړی دا باید کم کړي. که دوی رښتیا غواړي سوله غواړي، په دا لسو ورځو کې باید دوی کښېني. هغه ځای هېڅ خبره نه د افغانستان حکومت چې دوی وایي په هغه ځای کې به ورسره کښېني. ولې مهم ټکی دا دی چې دوی باید به خبرې تژمن واوسي، هغه کوم وعدې چې دوی کوي په هغو باندې باید بیا وپاو کړي او دوی خودسری واوسي یا د نور ممالکو تر تاثیر لاندې نه واوسېږي که رښتیا سوله غواړي. او که سوله نه غواړي بهانې باندې هېڅ وخت سولې ته دغه پیشرفت نشي ورکولی او هغه تر پایه نشي رسېده. مننه. د مثبت بدلون په هیله کور مودان ښاغلی جمرادوال. مننه. مننه کوم. درنو لیدونکو، ښاغلی عصمت الله جمرادوال سیاسي چارو شنونکي او د غزنی د ولایتي شورا غړی و چې د افغان سولې په اړوندو مسایلو یې راسره بحث او خبرې اترې درلودې. راګرځم نورو خبرونو ته.